د AFG پلس چینل لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو پخیر. طالبانو له افغان شخصیتونو سره د تماس او راستنېدو کمیسیون کړنلاره اعلان کړه. ملګرو ریپورټ پیلورو تر پایه سره پاتې شئ او د تازه خبرونو دپاره در سره AFG پلس چینل سبسکرایب کړئ. طالبانو له افغان شخصیتونو سره د اړیکو او راستنېدو کمیسیون کړنلاره نن شنبه د غویي پر 21 په یوه خبري کنفرانس کې اعلان کړه. دغه کمیسیون له پخوانیو سیاسي او امنیتي چارواکو سره ژمنه کړې چې د عادي ژوندانه شرایط به ورته برابروي. د دغه کمیسیون په لایحه کې راغلي چې ټول سیاسي او نظامي شخصیتونه، استازي او ملکي کارکوونکي چې د خوندیتابه د نشتوالي له ویرې بهر ته تللي یا هم هغه کسان چې په کور دننه له طالبانو سره مخالفت لري وپیژندل شي او عادي ژوندانه ته د راستنولو لپاره دې ورسره اړیکه ونیول شي. د طالبانو د اعلان له مخې دا کمیسیون هغه راستنېدونکو او په کور دننه شخصیتونو ته چې له مخالفته لاس په سر شي د خوندیتابه کارت ورکوي. طالبان وایي چې له هغه افغان شخصیتونو سره تماس او هیواد ته د هغوی د راستنېدو کمیسیون د هغوی سیاسي کمیسیون په چوکاټ کې جوړ شوی دی. دا کمیسیون د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست مولوي شهاب الدین دلاور په مشرۍ د طالبانو د ځینو نورو سیاسي او پوځي چارواکو په ګډون فعالیت کوي. دوستان، دا و زموږ د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا ښه وخت.